دیگه همکارم احمد شکیب دوست با بخش پشتو در خدمتتان خواهد بود. شکیب جان خسته نباشین، مهمترین خبرهای امروز شما چی است؟ موږ په روانې خپرونې کې له وسلوالو مخالفینو سره د مبارزې په تړاو د افغان چارواکو پر تازه څرګندونو مفصل رپورټ لرو. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. د امریکا غږ د نن ماښام په پښتو خبرونو کې نور باید په دې باندې فکر وکړو چې د دښمن ځاله ګیو ته ورشو، د دفاع له حالته راووځو. له وسلوالو مخالفینو سره د حکومت زور. افغان حکومت وایي چې د جنګ په مدیریت سره مخالفین سولې ته اړ باسي. د جنګ او سولې کال 2013 ته زغلنده کتنه. د سپین ماڼۍ تازه خبرداری، ولسمشر ترامپ وایي که دیموکراتان د سرحدي امنیت لپاره 15 میلیارد ډالر بودیجه تصویب نه کړي، له مکسیکو سره د امریکا سرحد تړي. د امریکا د میشیګن ایالت سیل ته مونږی، د شګو غونډیو ته ډېر سیلانیان ورځي. دا او ډېر نور له موږ سره تاریخ. له ملتیات خوامنه از احمد شکیب دوستیم. د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکار وایي چې افغان حکومت به د سولې د مذاکراتو په جریان کې د امنیتي ادارو د کارکوونکو پر سرخیندنو معامله ونه کړي. حمدالله محب نن د ملي دفاع د نوي سرپرست وزیر اسدالله خالد د معرفي کولو په مراسمو کې وویل چې د جګړې په مدیریت سره به وسلوال مخالفین د سولې خبرو ته حاضر کړي. دغه افغان چارواکي په ټینګار وویل چې د حکومت لپاره د دښمن تعریف روښانه ده. د محب په وینا هر هغه څوک چې د نظام د تخریب هڅه کوي دښمن ده. سوله لومړیتوب دی، افغان وژنه به درو، اما سوله به له هغوی سره کوو چې سولې ته قلبن اماده وي. څوک چې جنګ غواړي افغانان وژني، د پردیو د ګټو لپاره افغانستان ورانوي یا نظام ته ګواښ پیښوي، په ټول طاقت به یې مخه نیسو. د دفاع سرپرست وزیر د خپل معرفي په مراسمو کې وویل چې اردو به له دفاعي حالت څخه وباسي او د وسلوالو ځالګیو ته به پسې ورځي. بعد له دې به سر وهو او سنګر به نیسو، له دې حالته به راووځو چې موږ په دفاع کې یو. ورځني راپورونه چې زه وینم انداخته دښمن دفاع، تیر کدن قطار از فلان شهرها. نور باید په دې باندې فکر وکړو چې د دښمن ځالګیو ته ورځو، د دفاع له حالته راووځو، د دښمن پټنځایونو ته ورځو او ابتکار د عمل په خپل لاس کې ونیسو. د ملي دفاع سرپرست وزیر ژمنه کوي چې د اردو په لیکو کې به همغږي رامنځته کوي او د کمانډو او خاصو قطاعاتو تمرکز به یوازې او یوازې پر پوځي عملیاتو وي. 2013 په افغانستان کې د جنګ او سولې کالو. مبصرین وایي که په تیرو 12 میاشتو کې جګړو شدت موندلی و، د سولې خبرې هم تر بل هر وخت تیزه شوې وې. ځینې خلک دا کال د سولې د ټینګښت لپاره کمساری بولي. رحیم ګل سروان پرې له کابل نه دا رپورټ رالېږلی دی. 2013 کال د سولې د هلو ځلو په پار د تیرو 12 کلونو په پرتله بېساری بلل کېږي. په دې کال کې په لومړي ځل د وسلوالو طالبانو او حکومت ترمنځ اوربندي شو. حکومت د بې شرطه او قیده خبرو وړاندیز د نړیوالې ټولنې په شتون کې طالبانو ته وکړ. د سولې لپاره په سلګونو کیلومتره پلی مزل شو. د جګړې د نامشروعیت لپاره دیني عالمان په کابل او کعبه کې دیني فتوی ورکړې. د سولې د عالي شورا د دارالانشا پخوانی رئیس اکرم خپلواک چې د دې کال په اوږدو کې د سولې په هڅو کې دخیل و، وایي د سولې لپاره په سلګونو ناستې د دې کال په اوږدو کې شوي دي. په 2013 کال کې د سولې په اړوند کوم کارونه چې اوسو په تیرو 13 کالو کې تاسو مطبوعات یې کتلی شئ، ساری نه لري. په نورو دنیا کې به ډېر کم وښیي چې درګیری خواوې دې په جنګ کې وي او هیڅ ډول رسمي مذاکرات نه لري مګر په اوربند موافقه وکړي. ډیر زیات کارونه وشول چې بالاخره نن د طالبانو تحریک په لومړي ځل باندې په دومره وضاحت او صراحت سره
د سولې د برنامو پر مخ وړي. دا چې حکومت سره مستقیم نه دي، مګر د ملت سره، د سیاسيونو سره، د نړیوالو ټولنې سره، د امریکا د متحده ایالاتو سره، یعنی دا یو لوی پیشرفت ده. دا پیشرفت په 2014 2018 کې هم په دغه اندازه نه و. د فبروري په 28مه ولسمشر غنی د کابل پروسی په دوهم کانفرنس کې طالبان ته د سولې د مذاکراتو په خاطر بې ساري امتیازات ومنل. ویل چې طالبان د سیاسي ګوند ولري، په پاسپورټونو تګ راتګ کوي شي، او کابل د مذاکرات لپاره غوره ځای دی. په 2013 کال کې تر ټولو لوی خبر اوربند و. د جون په میاشت کې د اختر په مناسبت ولسمشر غنی لومړی یو اړخیز اوربند اعلان کړ. له دغه ایران وروسته د اختر د درې ورځو لپاره طالبانو هم اوربند وکړ. ډلې ډلې طالبان ښارونو ته راغلل، له امنیتي ځواکونو او خلکو سره یې انځورونه وویستل. لوی اختر کې بیا اوربند ونه شو. د نومبر په 9مه د مسکو کانفرانس وشو. په دې کانفرانس کې په لومړي ځل طالبانو علني شتون وښود. په همدې کال کې د سپتمبر په 15مه امریکا زلمی خلیلزاد د افغانستان د پخلاین لپاره ځانګړی استازی وټاکه. خلیلزاد د اکتوبر په 12مه په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر له استازو سره وکتل. په همدې ډسمبر کې د ابوظبي د سولې ناسته هم وشوه. حکومت هم په وروستیو کې د سولې لپاره مشورتي بورډ جوړ کړ. تر څنګ یې مذاکره کوونکی ټیم هم جوړ کړی دی. آغاز یا پیل د سولې د پروسې په 2013 کال کې وشو. ول 2019 کال به د ډیرو لوی لاسرونو شاهد کال وي. 2013 کال د تاریخ یو څپه ده او موږ باید په شمار وکړو. په همدې کال کې د رواني جګړې د غیر دینی خودلو لپاره د دینی عالمانو غونډې هم ترسره شوې. د جون په 14مه په کابل کې 2000 دینی عالمان راغونډ شول، او د وی فتوا له لارې د افغانستان جګړه ناروا او ځانمرګي حرام وبلل. د جولای په 10مه او 11مه بیا د لومړي ځل لپاره په جده او مکه مکرمه کې د اسلامي هیوادونو د کانفرنس تر چتر لاندې د 22 هیوادونو دینی عالمان راغونډ شول. د سولې غږ وکړ او ځانمرګي بریدونه حرام وبلل. سکل د سولې په تړاو حرکتونه هم زیاتو. د مې په میاشت کې د هلمند د سولې حرکت له لښکرګاه تر کابل او بیا تر مزار شریف په لې مزال وکړ. خو 2013 کال خونړی هم د زیاتو جګړو شاهد. یوازې پولیس دا کوي چې دیش په سلو کې سکل د تیر کال په پرتله د دوی په عملیاتونو کې زیاتوالی راغلی. فراه، کندوز او غزنی ښارونه سقوط ته نږدې وو. اینه در کل سال خوبی نبود په ټوله کې د افغانستان خلکو او امنیتي ځواکونو ته یو ښه کال نه وو. افغانان سولې ته د رسیدو او د جګړې د پای په تمه له 2013 کال سره خدای پامانی اخلي او 2019 کال ته ننوځي. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، کابل. په کابل کې تم کېږو. د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غنی د افغانانو په مشرۍ او مالکیت د سولې له بهیر سره د سعودي عربستان د همکارۍ له امله د باچا سلمان بن عبدالعزیز څخه مننه کړې ده. ارګ وایي چې دواړو مشرانو نن پر ټلیفون خبرې کړې دي. د حکومت په اعلامیه کې راغلي چې ولسمشر غنی د سعودي د جدې په ښار کې د سولې راتلونکي غونډه مهمه بللې ده. د ابوظبي د غونډې په دوام په پام کې ده چې د جنوري په میاشت کې د افغان سولې په تړاو په جده کې مجلس وشي. د افغانستان د سولې عالي شورا وایي د غونډه کې به د سعودي، امریکا، طالبانو، متحده عربي اماراتو او پاکستاني استادو ترڅنګ د افغان حکومت مرکچیان هم برخه واخلي. راځو د امریکا او پاکستان اړیکو ته. په 2013 کال کې د واشنگټن او اسلام آباد اړیکې تر بل هر وخت ترنګلې وې. امریکا له ترهګرو سره په مبارزه کې پاکستان په ناغېړې تورنوي او وایي چې اسلام آباد د سخت دریځو پر ضد جدي اقدام نه کوي. پام وکړئ، د امان اظهار د ریپورټ پښتو ژباړې ده. په ټویټر د امریکا د متحده ایالاتونو د جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ توندې لهجې له اسلام آباد سره د واشنگټن سړې اړیکې لا سړې کړې. ترامپ په ټویټر په پاکستان تورو لګوه چې د تروریزم سره د ملاتړ په برخه کې پاکستان درواغ وایي او ټګي کوي، خو پاکستان بیا دا تورونه ونه منل. هدف دا و چې په افغانستان کې له ترهګرۍ څخه د ملاتړ له امله پر پاکستان فشار راوړل شي. وروسته په 2013 کال کې له پاکستان سره په مرستو، امنیتي او نظامي مرستو او د ایتلافي ځواکونو د ملاتړ په برخه کې د مرستو د پراخ محدودیت شاهدان. موین یوسف د امریکا د سولې د انسټیټیوټ مرستیال دی. دای وی جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ له ټویټونو خارش و چې د غواړي روابط د خپل سیاست پر اساس جوړ کړي. دا روښانه ده چې اوسنی جمهور رئیس د پخواني او جمهور رئیسانو خلاف خپل خبره کوي، هغه څه چې پخوا د پاکستان ارزښت په پام نامناسب وي. په 2013 کال کې د عمران خان په مشرۍ د پی ټی آی ګوند په پارلماني انتخاباتو کې لبریا ورسته واک تر راغی، خو نوې حکومت واک ته رسیدو سمدستي د مالی کړکیچ سره مخ شو. عمران خان د خپل نړیوالو پورونو د ورکړې لپاره د پیسو له نړیوال صندوق څخه د مالی مرستو غوښتنه وکړه،
خو د متحده ایالاتونو د بهرنی چارو وزیر مای پمپیو وویل امریکا به پاکستان ته د اجازه ورنکړي چې دغه پیسې چین ته د پورونو د ورکړې لپاره وکاروي، ځکه د چین پاکستان د اقتصادي دهلیز په 28 میلیارد ډالری قراردادونه کې د شفافیت په اړه پوښتنه شته. فکر کوم دا بیانیه د غلطو معلوماتو پر بنا جوړه شوې وه. حقیقت دا دی چې امریکا پر پاکستان د فشار د زیاتېدو هڅه کوله او دا سیاست اوس هم روان دی. په 2013 کال کې د پاکستان سخت منتقد امریکایي ډیپلومات زلمی خلیلزاد د افغانستان لپاره د امریکا د ځانګړي استازي په توګه وګمارل شو. شنونکي د هغه ګمارنه پر اسلام آباد د واشنگتن د فشارونو د دوام نښه بولي. پاکستان خوش نه تا پاکستان په دې ګمارنه خوشاله نه و، خو کله چې خلیلزاد اسلام آباد ته ولاړ او هغوی ته یې وویل چې د سولې د رامنځته کېدو لپاره راغلی او غواړي له پاکستان سره کار وکړي، نو دا ماته لوی پرمختګ و. خو د 2013 کال په وروستیو کې د طالبانو استازو او امریکا د افغانستان د سولې د قرارداد په موخه په ابوظبي کې مستقیمې خبرې وکړې. پاکستان د خبرو د زمینې د برابرېدو له امله امتیاز واخیست، خو څو ورځې وروسته جمهور رئیس ټرمپ اعلان وکړ چې له افغانستان څخه وزره سرتیری باسي. آیا پر پاکستان د امریکا د فشار راوستلو سیاست نتیجه ورکړې؟ نه، فکر نه کوم. ډیرو کسانو پخوا په پاکستان د فشار د زیاتېدو هڅه کړې، خو وروسته دې نتیجې ته رسیدلي چې له پاکستان سره کار وکړي، هغه څه چې زلمی خلیلزاد هم کړي دي. شنونکي په دې باور دي چې د امریکا پاکستان اړیکې د کال په اوږدو کې ترینګلې وې. دوی وایي د افغانستان د سیاسي مشکل له هواري پرته د دواړو هیوادونو د اړیکو د ښه کېدو هیلې کمې دي. سمیع الله جلالزی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. اوس هم راځو څو لنډو نړیوالو خبرونو ته. په مصر کې چارواکي وایي چې د سړک د غاړې د ماین په چاودنه کې د سیلانیانو په بس کې سپاره درې ویتنامیان او درې مصریان وژل شوي دي. پیښه پرون د مصر لرغونو اهرامونو ته څیرمه په یوه واټ کې رامنځته شوه. د بس د مصري چلوونکي په شمول په چاودنه کې یولس ویتنامي سیلانیان ژوبل شوي دي. د ویتنام د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په بس کې ټول ټال 15 ویتنامیان سپاره وو. د استرالیا حکومت وایي چې د یو استرالیایي وګړي تابعیت اخیسته ده. دا کس نیل پاراکاش نومیږي او له داعش ډلې سره د ارتباط په خاطر په ترکیه کې توقیف ده. د استرالیا د کورنیو چارو وزیر وایي چې د نیل پاراکاش د تابعیت په سلبېدو سره هیواد امن ده. دا په استرالیا کې 12 کس دی چې له ترهګرو ډلو سره د همکارۍ په خاطر یې تابعیت سلب کیږي. پاراکاش پخوا په داعش ډله کې خپل عضویت منلی و، خو ویلي وو چې په استرالیا کې له دې ډلې سره اړیکې نه پالي. په بنگلاديش کې د پارلماني ټاکنو د کمپاینونو له ختمېدو وروسته په مرکز ډاکا او نورو ولایتونو کې امنیتي تدابیر زیات کړای شوې دي. د اردو پوځیان په سړکونو کې پوستې جوړې کړې او له پولیسو او نورو امنیتي مامورینو سره همکاري کوي. د صدر اعظم شیخ حسینه ګوند کوښښ کوي چې د بنگلاديش ملتپال ګوند ته ماتې ورکړي او د درېم ځل لپاره په پارلمان کې ډېرې څوکۍ وګټي. د اپوزیشن مشران وایي چې 8200 غړي او فعالان د حکومت لخوا توقیف شوي دي. امریکا کې تر ټولو بوډا یا د ډېر عمر لرونکی کس او د دویمې نړیوالې جګړې اسکار ریچارډ اورټون د 112 کلنۍ په عمر وفات شو. د دغه پخواني پوځي کورنۍ ویلي چې اورټون د پنجشنبه په ماښام په ټکساس ایالت کې ومړ. اورټون د څوګو د ناروغۍ له امله روغتون کې نستر. 2013 په امریکا کې د سیاستونو د ادلون بدلون کالو. دیموکراتانو د منځمهالو ټاکنو په نتیجه کې د استازو په مجلس کې اکثریت څوکۍ وګټلې او د غبریا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ د جمهوري ریاست لپاره نوې ننګونه وزېږوله. پام وکړئ په دې اکلا د جملون د ریپورت پښتو ژباړه ده. مننه. سبا به په امریکا کې یو نوې ورځ وي. د دیموکراتانو رهبر نانسی پلوسی په منځمهالو ټاکنو کې د خپل ګوند بریا چې یو ځل بیا یې د استازو په مجلس کې اکثریت وګټل نمانځي. دیموکراتانو د ولسمشر ټرمپ د پالیسیو پر ضد خپل کمپاین نه تنظیم کړل او میرمنې وهڅولې چې په ټاکنو کې پراخه برخه واخلي. موږ منو چې دا به زموږ په تاریخ کې تر ټولو تیاره وخت وي، خو موږ به دوام ته اجازه ورنه کړو. موږ په ډار نه پر خپلو هیلو تعریف کېدای شو. ولسمشر ټرمپ اوس په اسانۍ نشي کولای د استازو په مجلس کې د قوانینو تصویب ته لاره هواره کړي او له بلې خوا دیموکراتانو په مجلس کې پر ګڼو قضیو تحقیقات پیل کړي دي، خو ولسمشر ټرمپ یې پروا نه لري. دوی هیڅ نه لري. پوهېږي ولی؟
ځکه چې څنشته دوی لوبه کول شي خو موږ لاخ کول شو. ولسمشر ترامپ او د دیموکرات ګوند مشرانو د مکسیکو امریکا د سرحد په اوږدو کې د دیوال د جوړولو پر بودیجه لبخوا جنجال کړه. کارپوهان وایي چې دیموکراتان به د استازو په مجلس کې له خپلو واکونو څخه زیاته ګټه واخلي. یقینا چې دیموکراتان به له ډونالډ ترامپ سره د خپلو اختلافاتو د روښانه کولو او د ترامپ پر ادارې د تحقیقاتو لپاره به په مجلس کې له خپل اکثریت حضور ګټه واخلي او بل کال به د 2020 کال د جمهوري ریاست پر انتخاباتو تیر شي، یعنی د انتقال کال به وي. د سیاسي چارو کارپوه جیم کیسلر وایي د ته په کتو چې جمهوریت غوښتونکي د استازو په مجلس کې اقلیت دي، ممکن ولسمشر ترامپ له دیموکراتانو سره په ځینو مسایلو معامله وکړي. دمګړې موږ لیدلی نه دي چې ډونالډ ترامپ دې په رښتیا د دې وړتیا ولري چې په لومړیو دوو کلونو کې له دیموکراتانو سره کار کړی وي یا کوم معامله دې جوړه کړې وي. ولسمشر باید په ټاکنو کې د روسیې د مداخلو پر تحقیقاتو هم له خپل مخالفینو سره جوړ جاړی وکړي. د ورجینیا د پوهنتون دغه استاد وایي چې د ولسمشر ترامپ زیات تمرکز به د جمهوری ریاست راتلونکو ټاکنو ته وي او په مقابل کې به دیموکراتان درېږي. فکر کوم چې د 2020 کال کمپاینونه پیل شوي دي، ممکن دا خوشنونکي وي خو دا هر څه چې پر مخ وړاندې درومي تنظیموي. که هر څه کېږي د 2019 کال ډیر مهم دی او په جریان کې به یې دا څرګنده شي چې آیا ولسمشر ترامپ به دویمې دورې ته بریالی شي او که یوازې په همدې یوې دورې به جمهوری ریاست پای ته رسیږي. اوس هم راځو یو بل مهم خبر ته. په امریکا کې اوس هم ځینې حکومت ادارې بندې دي. ولسمشر ډونالډ ترامپ وایي که کانګرس د مکسیکو پر سرحد د دیوال د جوړولو لپاره بودیجه تصویب نه کړي، سرحد د هر ډول تګ راتګ پر مخ تړي. په واشنگټن کې د روانو سیاسي جنجالونو حال له سمیع الله جلالزیز خاخلم چې د خبر په مرکزي خونه کې ده. جلالزیز، په مجموع کې د ولسمشر ترامپ دغه تازه خبردارو ته خبرګونونه څه دي؟ دوستان سلامونه. خلکو اندېښنه ښودلی ده ځکه چې د امریکا او مکسیکو ترمنځ د سرحد تړل کېدل به د دې لامل شي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ اقتصادي روابط زیانمن شي. د امریکا د حکومت د معلوماتو پر اساس د دواړو هیوادونو د تجارتي راکړو ورکړو ارزښت څه باندې 1.5 میلیارد ډالر ته رسیږي. جمهور رئیس ترامپ په جنوب کې د دیوال د جوړېدو لپاره په خپل دریځ کلک ولاړ دی او دا ځل یې ګواښ کړی که بودیجه ورنه کړل شي له مکسیکو سره به سرحد په بشپړ ډول وتړي. د همدې موضوع پر سر له کانګرس سره د جنجال له امله فدرال حکومت تړل شوی او نن اوومه ورځ ده چې د امریکا د حکومت یو شمیر مهمې ادارې تړل شوې دي. د امریکا د متحده ایالاتونو جمهور رئیس ډونالډ ترامپ په خپل ټویټر لیکلی که دیموکراتان د مکسیکو سره د سرحدي دیوال لپاره د پامر بودیجه تصویب نه کړي او د مهاجرت په حق له خپل د خندا ور سیاست بدل نه کړي، حکومت به اړ شي چې د مکسیکو سره پوله وتړي. مایک ملوانی د بودیجه او ادارې مشر او د جمهور رئیس ترامپ راتلونکی لوی درستیز وایي جمهور رئیس ترامپ د سویلي سرحد د تړل کېدو پلان لري. All options are on the table. هو دقیقاً هغه غواړي د هر ډول پریکړې امکان شته. وګورئ، دا یوازنی لار ده چې موږ کولی شو د دیموکراتانو پام واړو. اجازه راکړئ تاسو ته ووایم چې په تیرو څو ورځو کې څه تیر شوي دي. د جمهور رئیس مرستیال ما او چک شومر وکتل او هغوی ته مو خپل وروستی وړاندیز ورکړ. موږ خپل 15 میلیارد ډالری تقاضا کم کړه خو دوی په هماغه 1.3 میلیارد ډالر تاکید کوي. د فدرال حکومت د تړل کېدو د هواري مسله به په ډېر احتمال سره نوي کال ته هم پاتې شي. لکه څنګه چې هوکړه نه ده شوې او د حکومت د بشپړ واک د کمیدو وروستۍ ورځې دي، دې حالت د جمهور رئیس ترامپ او دیموکراتانو ترمنځ چې راتلونکې میاشت استازو د مجلس واک ترلاسه کوي د لوی مقابلې امکان زیات کړی دی. بلخوا یو شمیر هغه مکسیکویان او امریکایي وګړي چې په سرحدي مناطقو کې اوسیږي وایي د سرحد تړل کېدل به د دوی عادي ژوند له مشکلاتو سره مخ کړي. زه د امریکا تابع یم خو باید وکړی شم مکسیکو ته ولاړ شم او ژوند وکړم، او همداسې دوی هم باید دا فرصت ولري. دا ښه کار نه دی. جمهور رئیس ترامپ باید دا قانوني کړي چې موږ هلته او دوی دلته ژوند وکړی شي. هر ورځ په لسګونه زره مکسیکویان د کار او زده کړو لپاره امریکا متحده ایالتونو ته داخلیږي او د سرحد تړل کېدل به دوی ممکن له دې کارونو منع کړي. ډونالډ ترامپ همداشان ګواښ کړی چې له ګواتیمالا، هندوراس او السلوادور سره به هم مرستې بندې کړي. هغه وایي دغه هیوادونه د امریکا له پیسو ګټه اخلي خو د امریکا د متحده ایالتونو لپاره یې هیڅ کوم کار نه دی کړی.
بلخو امریکای پولیسو هغه غیر قانونی او بی اسناد مهاجر چې په کالیفورنیا کې د یو پولیس افسر په وژلو تورن دی ونیوه د مکسیکو د اتبه ګوساوو پیرز اریگا نومیږي چې 20 کاله عمر لري او پرون د امنیتي ځواکونو لخوا له دوه ورځو پلټنو وروسته ونیول شو. د امریکا پولیسو د دې قضیې په تړاو دوه نور شکمن کسان هم نیولې دي. د کالیفورنیا د پولیسو افسر سونیل سینګ هغه مهال د دغه متهم مکسیکوي وګړي لخوا ووژل شو چې پرده د نشه پر مهال د موټر چلولو شک کړی وو. دغه ناوړه پیښه په داسې حال کې رامنځته کیږي چې جمهور رئیس تل ویلي دی غواړي په جنوبي سرحد کې د دیوال په جوړولو سره امریکا ته د مجرمینو او قاچاقبرانو مخه ونیسي. د افغانستان او نړۍ په اړه تازه خبرونه، سیاسي تحولات او وړاندې څېړنې، د پیښو کرنه او شوره څېړنه د امریکا غږ آشنا تلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثقه منبع. بیا هم ښه راغلاست تاسو له امریکا غږ څخه خبرونه ګورئ. یوې بهرنۍ ورځپاڼې د افغانستان د فوټبال فدراسیون په دفتر کې د ښځینه لوبغاړو د جنسي ځورونو په باب ټکان ورکوونکې ادعاوې خپرې کړې دي. په تازه مقالې کې یوې لوبغاړي ویلي دي چې د فدراسیون رئیس کرام الدین کریم د خپل کار په دفتر کې ورباندې جنسي تیری کړی او بیا یې سخته ډبولې ده. افغان حکومت وایي چې کریم او د فوټبال فدراسیون درې نور مامورین یې له هیواد څخه ممنوع الخروج کړي دي. د دې قضیې په اړه د بحث لپاره مو د حقوقي چارو کارپوه عبدالسبحان مصباح رابلله ده. مصباح صاحب سلام، پروګرام ته په خیر راغلی. د نجونو شته ادعاګانې څنګه ثابتېدای شي؟ بیرم ربانی، بسم الله الرحمن الرحیم، تاسو او درنو کتونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. د افغانستان د اساسي قانون د یو سل څلور دېرشمې مادې پر بنسټ که چېرته په یو چا تور لګول کېږي نو لویه څارنوالي د یو مستقله نهاد تر عنوان لاندې هغه کولی شي چې تحقیقات رامنځته کړي او د تحقیقاتو تر څنګ د توقیف د ممنوع الخروجي او ځینې نورو امنیتي او احتیاطي تدابیرو کار وکړي. دا په داسې ترڅ کې ده چې د اساسي قانون د 15مې مادې پر بنسټ هر تورن سړی تر هغه چې د زی صلاح محکمې د حکم پر اساس محکوم علیه نشي نو هغه خپل عادي حالت نیسي، یعنی برات ذمه حالت د اصلي ده. نو په هر حال په دې کم تور چې اوس لګېدلی دا د موږ غوښتنه د لوی څارنوالۍ نه دا ده چې د اساسي قانون د یو سل څلور دېرشمې مادې پر بنسټ مستقلانه او د قانون په رڼا کې تحقیقات وکړي ترڅو دا موضوع په جدي توګه تر اخته لاندې راشي. اکثره داګان د هغه نجونو لخوا مطرح شوی دي چې په بهر کې اوسیږي، د دوی لريواله پر تحقیقاتو څه غیز کوي؟ که اتهام اصل دا ده چې که څوک چېرته اتهام کوي نو طبعا بحث د دې ده چې هغه اتهام به ثابتېږي، چې د دې اتهام د اثبات لپاره مدعي العموم یا څارنوال د همدې لپاره ګمارل شوی ده. جرم که په هر حالت کې رامنځته شوی اوسي نو تحقیق به دا موضوع ثابته کړي. یعنی دا اتهام چې کوم شوی ده، د دې اتهام د اثبات لپاره موږ په نافذه قوانینو کې ډېر څه لرو او په محاکمو کې داسې قضیې پخوا هم څېړل شوي دي. له حقوقي اړخه او له دې اړخه چې داسې جرایمو ته مجازات څنګه په نظر کې ونیول شي او د پروسیجر څنګه ونیول شي دا په ټوله کې واضح ده. او د جزا د کوډ په زیاتره په مجازاتو باندې وروسته زه مشخصه یوه پوښتنه لرم، خو ولسمشر غني د رسنیو د لومړي راپور تر خپرېدو وروسته لوی څارنوال ته سپارښتنه وکړه چې تحقیقات وکړي. روانې څېړنې څومره د قناعت وړ دي او ستاسو په نظر څومره نور وخت اړتیا شته؟ له حقوقي اړخه څارنوال د اجرات جزایی قانون د 99مې مادې پر اساس او د 100مې مادې پر اساس 15 ورځې وخت لري که چېرته بحث د جنایت مطرح کیږي. نو د موږ غوښتنه له لوی څارنوالۍ نه دا ده چې په دې 15 ورځو په ترڅ کې کم څېړنې کم تحقیقات چې دوی کوي دوی د ولس ته را وړاندې کړي او ښکاره یې کړي. نو له حقوقي اړخه بیا دوی کولی شي چې د 150 نورو ورځو لپاره هم دا معیار تکمیله کړي. نو ستونزه ورته نشته. اوس مهمه بحث دا ده چې یوازې د ممنوع الخروجي بحث مطرح ده. ممنوع الخروجي صحیح ده چې یو تدابیر د احتیاطي ده، ولی ډېر اجرایوي ضمانت نه لري. یعنې په دې معنا چې د دې تر څنګه د توقیف بحث ډېر مهمه ده، ځکه د مجرم د فرار، د متهم د فرار او تر څنګه د سپارښتنه دا ده چې د فدراسیون رئیس او نور کسان د توقیف شي.
اصل د قانون د اساسي قانون د 22 ماده پر اساس ټول وګړي د قانون په مقابل کې یو شان دي. کچیرته دا د سیاو تور چې د جنایت تور وسی په یو بل عادي وګړي باندې ورته شي، نو په دې کې هیڅ شک نشته چې سرانوال هغه توقیفي پرته له قید او شرطه. ولې د فدراسیون رئیس تر اوسه توقیف کړی نه ده؟ از فکر کوم تر اوسه توقیف نه ده، نو د دې ته اړتیا شته چې په دغسې عمده او قضایاو کې لوی سرانوالي خپله مستقلانه عمل وکړي او د قانون درنا کې او داسې متهمین توقیف لاندې راولي. آیا لوی سرانوالي مصلحت کوي؟ موږ هیله لرو چې لوی څارنوالي مصلحتونه کوي. د موږ ویره په دې کې ده چې په تېره کې ځینې قضایاوې لکه د لومړي مرستیال باندې چې کوم تور لګېدل شوی او د افغانستان د ولسمشر لومړي مرستیال باندې او همدارنګه ځینې نورې قضیې ولې په دې کې سیاسي چلند وشو، په دې کې هغه اصل د قانونیت چې استقلالیت چې لوی څارنوالۍ ته اساسي قانون ورکړی او کوم مکلفیت چې لري هغه په نظر کې نه ده نیول شوی، نو اوس ویره د دې شته چې څارنوالۍ دې دغه تحقیقات په بشپړ توګه سرته ورسوي. په تیره په لحاظ موږ شک لرو، ولې اوس لوی څارنوالۍ یو څه د ویلو ورته چې دوی په چټکۍ سره د ممنوع الخروج مسله په څو ساعتونو کې موږ غوښتنه دا ده چې د توقیف مسله موضوع مطرح کړي. د وخت د کوم ولوج اجازه راکړي چې د سزا پوښتنه هم تاسو خو کومه کشته د اغانې ثابت شي، نو پر مجرم څه ډول سزا تطبیق کېدای شي؟ د جزاد کود د شپږ سو نه د شمې ماده پر اساس د شلو کلو حبس پورې دای محکومیږي، یعنی حبس دوامي درجه دو سره دای مخامخیږي کچیرته د مور چې خو د دې تر څنګه پاس د جرایم کانکور د جرایم مطرح ده. دلته یو جرم د تجاوز د جنسي د بحث وړ نه ده، بلکې سوی صلاحیت د وظیفوي تهدید او ځینې نور جرایم دي چې هغه به وروسته په تحقیقاتو کې واضح شي. خو جیګه جزا چې ورته ټاکل شوې ده هغه له شپاړسو تر شلو کلونو پورې به په نظر کې وګوري. عبدالسبحان مزبا صاحب، ډېره زیاته مننه کوم ستاسو له معلومات څخه. په خیر اوسئ. بیا هم خوراغ لاست وای د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ کړي. او محل د امریکا په مشکن ایالت کې چې د شګو غونډۍ او بهلونه وګورئ، نو هرو مرو به مو د غني خان د شعر دغه بیت په یاد شي. په مشکن کې له شګو څخه د غونډیو جوړول په چټکۍ روان دي. د دغې غونډۍ د دغې سیمې او د دغې غونډیو چکر لپاره د ګڼو هیوادونو سیلانان ځي. تر ځای چې موږ او تاسې هم لیدو ته ورشو. د سلور جهیل غونډۍ د یخ د دورې طبیعي پاتې شونې دي چې د میشیګن د سیند په غاړې پرتې دي. دغه غونډۍ د هغو شګو څخه جوړې شوې دي چې له اوبو څخه د تیزو بادونو له امله تل په سیمه کې شیندل کیږي. د میشیګن جهیل د لویوالي او مالګینو اوبو په لرلو یو کوچنی سمندر ته ورته دی. د دغه سیمې د بیلابیلې طبیعي ښکلاو د لیدو لپاره هر کال په زرګونه سیلانیان ورځي، خو په تیرو څو کلونو کې د دې ځای د شګو غونډیو ته لیوالتیا زیاته شوې ده. دا غونډۍ هر کال بدلیږي. یو کال یوه غونډۍ غټه، بلا وړه، بل کال بیا هسې نه وي، او د دې بدلون لامل باد دی. دا غونډۍ په خوځښت کې دي، داسې نه ښکاري خو باد ډېر دی او باد یې خوځوي. خو د شګو دغه سترې متحرکې غونډۍ او باد دواړه د ځایي اوسیدونکو لپاره ګواښ دی. کله چې شګې حرکت کوي د غونډیو نوې بڼې جوړوي او هر څه چې په مخې ورځي لاندې کوي. د یو کور مالک چې نه غواړي نوم یې افشا شي وایي کور یې په شګو کې ورک شوی دی. موږ دوه کاله مخکې دلته یو کور لاسه ورکړی چې زما د خپلوان وو. د کورونو ځینې مالکان او سیمه ایز حکومت په دې اړه اندېښنه لري چې آیا په هغو کورونو باندې مالیه ولګوي چې شګو لاندې کړي که نه. موږ تر اوسه د هغه کور مالیه ورکوو چې دوه کاله د مخه شګو لاندې کړی دی. په داسې حال کې چې دغه غونډۍ د انسان او طبیعت ترمنځ جګړه ده، دا طبیعي عجوبه هم ده چې ډیر سیلانیان د هیواد دننه او بهر په ځان راټول کړي دي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. له خدای پامانۍ مخکې یو ورزشي خبر لرم، هغه دا چې د کرکټ د نړیوال جام سفر په افغانستان کې نن پای ته ورسید. دغه جام د پلازمېنې کابل په شمول په بامیان، هرات او کندهار ولایتونو کې وګرځول شو. دلته د هرکلی یو ویډیو وګورئ او ماته هم اجازه راکړئ. تر بیا.